بسم الله الرحمن الرحیم. نن ویډیو کې به موږ ډیسکس کوو رنګ ټاپالوجي. رنګ سرکل چې کوم شیپ یا کوم رنګ چې موږ د ګوتو کې اچو نو هغې ته موږ ګورو سرکلي. نو همدغه شان که موږ ډیوایسز سرکل کې یا سرکولر فیشن کې یو بل سره کنیکټ کو نو هغې ته موږ څه وایو؟ رنګ ټاپالوجي. In the ring topology, each device is connected with the two devices on other side of it. هر یو devices دو devices سره connect دا وګوره دی خو دې سره connect دی او دی خو دې سره connect دی. There are two dedicated point to point links a device has with the device on other side of it. هر یو devices ته دو dedicated لارې یو دې سیټ ته دی یو دې سیټ ته دی. The structure of form a ring, this is known as a ring topology. او د کوم شکل د دې نیټورک د دا د رنګ په شان دی نو دی وجنه دي ته مونږ رنګ ټاپالوجي وایو. If a device want to send a data to another device then it send to the data in one direction. دا مونږ سره let suppose one دی دا ډیټا استی کمپیوټر 4 ته نو دا به یو داسې دی ډایرکشن کې ډیټا سند کی کلاک وایز ډایرکشن کې ډیټا به د تراشي د نه پس په دی ځای تراشي. Each device in a ring topology has a repeater. هر یو ډیوایسز کې څه شوي ریپیټر لګېدلی وي. ریپیټر موږ ډیټیل سره ډسکس کړی وو چې څنګه کار کوي. if the received data is intended for other device then the repeater forward the data until intended device receive it. نو اوس لیټ سپوز دینه ډیټا راغله 2 ته خو دا ډیټا ځي 4 کمپیوټر ته. د دې چې کوم ریپیټر دی دا به فارورډ کی بیا 3 ته راغله د 3 چې کوم ریپیټر دی دا به فارورډ کی ډیسټینیشن ته. دا خو داسې شو. بل دا ټوکن رنګ استعمالي. ټوکن رنګ څه شی وي؟ ټوکن رنګ مطلب دا چې د هر یو کمپیوټر دپاره موږ سره ټوکن یې ټوکن یو شارټ میسیج یو شارټ ټایم چې هغه کمپیوټر ته راشي. دا ټوکن لیټ سپوز د ترالو نو هغه ټوکن کې دا میسیج چې ته خو ډیټا نه سینډ کې نو هغه ټایم کې کدی کمپیوټر جواب ورکړو چې زه سینډ کوم دا نیټورک ټایم د ته ورکې کور نه کړو نو ټوکن رځي مخکې داسې نو دې طریقې سره دا ټوکن سرکولیټ شکل کې یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته ځي. اوس موږ دا ګورو چې دا کار څنګه کې ډیټا راغله کمپیوټر 1 نه 2 ته 2 نه 3 ته 3 نه 4 ته 4 نه واپس 1 ته نو دې طریقې سره دا ډیټا ټریول کې نیټورک کې سرکولر فیشن کې. advantages easy to install. installation یې آسان دی ولې چې بس سرکل کې موږ یو بل سره ډیوایس کنیکټ کو. managing easier as to add or remove a device from a topology. only two links are required to be changed. د سره چې کله ته ډیوایس ایډ یا ریموو کې دا سمپل دی بس یو طرف نه بل طرف نه دوه طرف نه کې بلې بدل کا یا ډیوایس بدل کا. disadvantages څه شي دي؟ A link failure can fail the entire network as the signal will not travel forward due to failure. مطلب دا موږ سره سرکلی هو که چېرته لینک فیل شو نو بیا به دا ډیټا دی خو نشي راتلی ټول نیټورک به فیلي. data traffic issues since all the data is circulating in a ring. بل به موږ دې سره د دې سپیډ به لږ سلو وي پرفارمنس به سلو وي تھروپوټ به کمي ولې چې دا ډیټا هر ځل سرکولر شیپ کې ځي یو ډیوایس نه بل ته نو په دې به ټایم تیریږي نو چې ټایم تیریږي اټومیټیکلی زموږ ټریفک ایشو به جوړیږي او دې سره به پرفارمنس افیکټ کیږي.